ډیر مشهور تر ټولو مشهور عرب یوټیوبر چې څه د پاسه یا څه تقریبا 8 میلیونه پالوور لري، 8 لک پالوور لري، او شپېته او یا ملکونو باندې ګرځېدلی دی. او کله چې افغانستان ته په اول ځل باندې راغلی، نو تاسو ته پته ده چې څه وشو. خپله هغه کامره چې 200 ویډیوګانې پې دغه کړې دي، جوړې کړې دي، هغه خپل یو افغاني یوټیوبر ابراهیم دغه ډکله په هدیه کې ورکړه. ولې چې د دوی د افغانانو د مېلمستیا نه متاثره شو او افغاني ورله په هدیه کې، دغه ابراهیم افغان ورله په هدیه کې دغه د افغانانو مشهوره خولۍ ورکړه چې مشهوره د منظور پښتون په خولۍ هم ده، او د افغانانو دغه لباس یې ورله ورکړه، دغه جامې د افغانانو، او ورته یې وویل چې دا افغاني لباس دی او دا واخله هدیه. ډېر زیات خوشحاله و. ویما زه په شپېته ملکونو ګرځم خو ما داسې مېلمستیا نه ده لیدلې. خپله کمره افغان ته ورکړه. اشهر یوټیوبر عربي جو حتاب جهاد خطاب، هل تعلم ماذا حدث لما جاء الى افغانستان اول مره زياره؟ الكاميرا التي صور بها تقريبا 200 فيديوهات لجو حتاب، جو حتاب اعطى هديه ليوتيوبر افغاني ابراهيم، وابراهيم اعطاه هديه طاقيه مشهوره، طاقيه شعبيه افغانيه التي ايضا مشهوره بالطاقيه د منظور پختون خولۍ، ان طاقيه افغانيه. ويلكم. السلام عليكم، اهلا وسهلا، اخوكم جو حطاب، اول مره في افغانستان. احب الوفاء بشتى الصور، احب الوفي الامين